نن هغه ناروغان چې هغوی په دوامدار ډول باندې الکول څکي او غواړي چې پرېږدي، نن هغه د ستنو په واسطه باندې درمل کوو. موږ ویل 2.0 نقطه ده، کومه چې دواړه اپکس او ریکولا چې په دې د بدن په دې منځني خط باندې یوځای کېږي، دا د 2.0 نقطه ده. دا نقطه علاوه له دې نه چې هغه ناروغان چې الکول پرېږدي، یعنې د هغې درملنه پرې وکړو، د هغې نه عصبي رواني ناروغۍ، هغه ناروغان چې مرګي ولري او همدارنګه لوړ فشار ولري، سردردي ولري او همدارنګه ډېرې نورې ناروغۍ په دې باندې چې دی هم درمل کولی شو. د 2.0 نقطه ده کومه چې د فلترم په منځنۍ برخه کې چې دی ځای لري. دا نقطه علاوه له دې نه چې د الکولیک ناروغانو درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده. دا نقطه چې کومه ده د مخ د فلج، روحي رواني ناروغۍ د درملنې لپاره هم چې دی ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. 40 نقطه ده کومه چې د دې سلکوس منټولابیالس په منځنۍ برخه کې، یعنې په دې مخکني منځني خط باندې چې دی قرار لري. دا نقطه چې ده علاوه له دې نه چې د الکولیکو ناروغیو درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده. دا نقطه چې ده هم د مخ د فلج او همدارنګه د غاښونو د درد، مخ د پړسوب او همدارنګه هغه ناروغان چې یعنې د کانګې کوي، دلته د کانګو ریفلکس هم دی چې دې ته سړی زور ورکړي هم کانګې بندېږي، خو د دې د ستنه کولو په واسطه باندې هم درمل کېږي. د ځیګر 14 نقطه ده کومه چې د دې تی څخه ښکته د 6مې پوختۍ د جګوالي برابر او 4 کند د دې منځني خط، مخکني منځني خط څخه لټرال یا بهر ځای لري. دا نقطه علاوه له دې نه چې د الکولیکو ناروغیو درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده. دا د تریخي د ناروغیو، همدارنګه د ځیګر د ناروغیو او د معدې د درملنې لپاره هم یوه مناسبه نقطه ده. هغه د ځیګر 14 نقطه ده کومه چې د 11مې پوختۍ د څوکې په ښکتنۍ څنډه کې چې دی ځای لري. دا نقطه علاوه له دې نه چې د الکولیک ناروغیو درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده. دا نقطه چې ده د ځیګر، د تریخي، د کولمو او د معدې د درملنې لپاره هم یوه مناسبه نقطه ده. د رین مای 12 نقطه ده کومه چې د نوم څخه 4 کند پورته په دې منځني خط باندې چې دی ځای لري. دا نقطه علاوه له دې نه چې د الکولیکو ناروغیو درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده. دا چې د معدې د درملنې او همدارنګه خلک چې د خولې بد بوی لري، د هغې د درملنې لپاره ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. د سږو 15 نقطه ده کومه چې د څنګلې په قات باندې بایسپ براخي لیګامنټ لټرال اړخ ته چې دی ځای لري. دا نقطه علاوه له دې نه چې د الکولیکو ناروغیو درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده. دا د سږو د ناروغیو او همدارنګه د فلج د ناروغانو لپاره او د دې ځایي دردونو لپاره، یعنې څنګلې د درد لپاره یوه ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. د زړه 7 نقطه ده کومه چې د دې مړوند د پوستکي په قات باندې د مسکولوس فلکزووا ولناریس راډیال اړخ ته چې دی ځای لري. دا نقطه علاوه له دې نه چې د الکولیکو ناروغیو درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده. دا د روحي رواني ناروغیو لپاره، خلک چې د امتحان څخه ویره لري او همدارنګه د نورو ډېرو ناروغیو درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده. زړه د پردې 6مه نقطه ده کوم چې د پوستکي د دې قات، د مړوند د پوستکي د قات څخه 2 کند پروکسیمال یعنې پورته د دې 2 لیګامنټونو چې د مسکولوس فلکزووا کارپي راډیالیس او پالمارس لانګوس لیګامنټ ترمنځ چې دی ځای لري. یعنې دا نقطه علاوه له دې نه چې د الکولیکو ناروغیو درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده، د معدې د درملنې لپاره او همدارنګه د روحي رواني ناروغیو درملنې لپاره او د زړه د درملنې لپاره ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. غټ کولمو 4مه نقطه ده کومه چې د دې 2 میتاکارپال هډوکي په منځنۍ برخه کې، یعنې په مسکولوس ابډکټور کې چې دی ځای لري. د غټو کولمو 4مه نقطه یوه عمومي انالجیزیک نقطه ده. نو هغه ناروغان چې الکول پرېږدي نو په هغې باندې درد وي، نو د درد د درملنې لپاره دا یوه ډېره اساسي نقطه ده او همداسې د ډېرو نورو ناروغیو درملنې لپاره دا یوه مناسبه نقطه ده. د معدې 14مه نقطه ده چې هغه د دې پټېلا د ښکتنۍ څنډې څخه 3 کند ښکته او د ټیبیا د دې څنډې څخه 1 کند لټرال چې دی ځای لري. دا نقطه دا هم یو عمومي انالجیزیک نقطه ده او همدارنګه د بدن مقاومت لوړوي. نو انالجیزیک نقطې باید په
هغه ناروغان چې الکول پرېږدي چې شونډبیا پې دردونه راځي د هغې دپاره ډېر زیات مهم دی. څوک چې د خولې بوی لري د هغې درملنې دپاره دا ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. په ولاد هډوکي د سر نه په دې ښکتنۍ ژوره برخه کې چې دی ځای لري، دا د تریخي 40مه نقطه ده. علاوه د تریخي د ناروغیو نه د الکولیکو ناروغیو درملنې دپاره هم ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. او د ځایي دردونو لپاره چې هغه د دې زنګون دردونه دي، دا دواړه نقطې پکې ستنه کول ډېر اړین دي. معدې 40مه نقطه ده، کومه چې د دې پټېلا د دې ښکتنۍ څنډې څخه 8 کن ښکته او د دې ټیبیا د دې څنډې څخه 1.5 کن لټرال ځای لري. دا علاوه له دې نه چې د الکولیک ناروغیو د درملنې دپاره یوه مناسبه نقطه ده، دا د هغه ناروغان وچ ټوخی کوي نو دا بلغم زیاتوي، او همدارنګه د روحي رواني ناروغۍ او د اپیلیپسي دپاره د هغې د درملنې دپاره مهمه نقطه ده. یعنې هغه ناروغان چې هغوی یعنې الکول پرېږدي، کېدای شي په هغې باندې د جټکو حمله راشي، نو د هغې درملنې دپاره دا ډېره زیاته مهمه ده. هغه د ځیګر 3مه نقطه ده، کومه چې د دې لومړي میتاتارسال او د دوهم میتاتارسال په پروکسیمال زاویه کې چې کوم دی ځای لري. دا نقطه علاوه له دې نه چې الکول پرېښودلو لپاره یوه مناسبه نقطه ده، دا چې دی د اپیلیپسي او همدارنګه د عصبي روحي رواني ناروغیو، همدارنګه د جنسي کمزورتیا او د قبضیت د درملنې لپاره او همداسې ډېرو نورو ناروغیو درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده. په افغانستان کې د دې درملنې د دود او د ټولو ناروغانو د روغتیا